د ژوند نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو سلامونه نیک هلی او نیک پرزوینه مېمنو د سن فرات صفه تاسو باندې چوپړ کې مزل به تاسو دیونه دی تاسو نظر د خبرونو د قربتو فیر درما درنو مینوالو د خبرونو تاسو د تاسو نظر د خبرونو پاک به شپلو معلومات لري چې په خبرونو کې تل مګ د هواد سیمه او نړۍ په کچه باندې پر تازه اړینو او مهم موضوعاتو باندې غږیږو د ځوانانو د هوادوالو د ولسونو او هم په ټوله کې د افغانانو په ستازولۍ باندې د یو شمېر هوادوالو سره مونږه مرکې کوو د ځینې اړینو مسایلو په تړاو باندې د ځینې اساسو مسایلو په تړاو باندې د دې اونۍ په خپرونه کې یو ځل بیا مونږ په دې هڅه کې یو چې د یوې بلې مهمې مسلې په هکله البته نن سبا ورته مونږ نړیواله مسله ویلی شو د دې مسلې په هکله مونږ د هوادوالو د ولسونو د ځوانانو سره بحث ولرو تر څو زمونږ ولس د دې ونې د موضوع په تړاو باندې زمونږ سره خپل نظریات څرنګه شریکوي دا به تاسو سره خبرونه په لړ کې په اوږدو کې جوته شي خو زه غواړم چې د خبرونه په پایل کې یو لنډه کتنه ولرم په خبرونه باندې تر څو تاسو هم جوته وبرسېره شي چې د ونې د ستاسو نظر خبرونه موږ د کوم موضوع لپاره ځانګړې کړې ده اوس هم زه د لنډه کتنې پر لور د هوادوالو پر نظریاتو لنډه کتنه لرو زمونږ سره پات شي کوم چې نور د ورور وژنې ته نه تیر شي د خور وژنې نه تیر شي راځئ د سولې په ټغر باندې کینئ هغه که په مسکو کې کینئ که په ترکیه کې کینئ که په دوبۍ کې کینئ موږ تاسې ګورو چې طالب نه ماشوم پرېښود نه سپینګیره پرېښود نه یې ښځه پرېښودله نه یې زده کوونکی پرېښوده څه موده وړاندې موږ تاسې په لوګر کې هغه وحشي برید موږ تاسې وکتل چې طالبانو کومې غوښتنې چې د افغان مشرانو نه درلودل د افغان حکومت نه درلودل هغه تر سره کړلې چې یو مثال د 15000 طالبانو بندیانو د خوشی کولو یو شرط او په یو اتفاق او یو اتحاد باندې افغانان غواړم چې په یو لاس یو او همکاري او بل سره کوي سره ګرځي وطن جوړ کړي ان شاء الله طالبانو رونم د غوښتنه لرو چې سول دکېنی او یو ځای بیرته راټول شي په یو ټغر باندې اصول وکړي به هم خرغلس درنو مینوالو د استاسو نظر د خبرونه ز فرحت صفه استاسو قربتو کوم په د خبرونه کې ولنډه کتنه په خبرونه باندې تاسو تر ډیره موضوع جوته او برسیره چې دونه دي استاسو نظر خبرونه موږ د کوم موضوع لپاره ځانګړي کړی ده ترې ونه وړ بولم یو ځل بیا هم چې دونه په خبرونه کې موږ د هیواد پر امنیتی وضعیت باندې غیو دا چې په دې ورستیو کې البته د وسلوال طالبان او د استاذو همدار از د امریکای د استاذو ترمنځ کوم هوکړه شوې په دوه کې چې د طالب زندانیانو د خوشی کېدلو مسله و همدار از د دوی او د زینی مشرانو نمونه د تور لسخه د وستلو مسله و د ترڅنګ د بهرنی زواکونو د وټلو مسله په افغانستان کې پم دې تړاو باندې یو هوکړه شوې البته د وسلوال طالبان او د استاذو همدار از د امریکای د استاذو ترمنځ چې تر ډیره دغه هوکړه افغان حکومت او بالخصوص د امریکای په غوښتنه باندې دوی رسیدګي ورته وکړه بالخصوص د هغه پاکله بیان یادونه وکړه د طالب زندانیانو پاکله چې شاوخوا 15000 طالب زندانیان د افغانستان له زندانونو څخه خوشې کړی شو د امریکای په غوښتنه باندې او د وسلوال طالبانو د استازو او د امریکای د استازو په هوکړه باندې چې د دې په لړ کې د هیوادوالو د افغانانو بالخصوص د افغان حکومت هیلمندي او غوښتنه دا وه او هم په ټوله کې د افغان ملت غوښتنه او هیله دا وه چې د طالب زندانیانو د خوشې کېدو سره به دلته نسبي امنیت رامنځته شي او هم د تاوتریخوالي هغه کچه او هم ګراف ټیټوالی عمومي خو برعکس د طالب زندانیانو نو د خوشی کېدو سره دلته امنیتي وضعیت خراب شو په هیواد کې ورستر بلی د امنیتي وضعیت پر وړاندې او هم د نامنۍ پر وړاندې د وسلوالو ډلو حرکت او حرکتونو خوځښتونه ډیر زیات شول چې د روژې مبارکې میاشتې په پایل کې په لومړیو 12 ورځو کې شاوخوا زمونږ 655 تنه ملکي او نظامی وګړو ته مرګ ژوبله وخته ده او دغه ډول یو لوړ ګراف د ملکی او غیر ملکی وګړو د افغانانو د مرجوب له پخپل ته یو ډول اندېښنې رامنځته کړې د پولیسونو کې په هیوادوالو کې د روژې د مبارکې میاشتې د پایل سره د هولسونو د افغانانو غوښتنه او هیله دا و چې وسلوال طالبان ګویا بدلته سوله وکړي او هم د تاوتریخوالي دغه کچې ته دوی به ټیټوالی راوبخي او هم دوی به خپل بریدون له بلک ځان ورکوي د روژې مبارکې میاشتې په پایل سره خو برعکس دلته د روژې د مبارکې میاشتې په پایل سره د وسلوال طالبانو او بریدون لا پسې زور واغستل او د هیواد په شاوخوا 22 ولایتونو کې هم مهاله اوس جګړه روانه ده په مختلفو ولسوالیو کې هر شپه هر ورځ سلګونه زمونږ ملکیان او نظامیان زمونږ ځوانان زمونږ مشران زمونږ خزینه کوچنیان دوی وژل کیږي دوی شهیدانیږي دوی ټپیان کیږي
من هم وختل چې په دې خبرونه کې پم دې تړو باندې باس ولرو چې د وسلوال طالبانو د 15000 تنه زندانیانو خوشی کېدو سره بیا هم ولی جګړه په هیواد کې زور اغسته دا چې د وسلوال طالبانو یو وختونه دا و چې باید بهرنی ځواکونه له افغان خورې څخه ووزی دغه پریکړه هم وشوه چې د میاشتې له پیل سره وس بهرنی ځواکونه بهرنیان درګرده لګیا دي د افغانستان څخه وځي بیا هم ولې بریدونه ترسره کیږي د لوګر د پیښې پاک لکه چیرې موږ یادونه وکړو شاوخوا زموږ یو سلو دیرش پنځه دیرش او هم یو سلو څلوېښت تنه ملکي وګړو ته مرګ له وخته ده په دغه پیښه کې ولې حال دا چې بهرني ځواکونه له افغانستان څخه وځي درګرده لګیا دي د دې خاورې څخه وځي دغه خاورې خوشي کوي د امریکې هغه بیرغ ټیټ کړی شوی د هغه سره د کوم ځای کې چې دوی لګولي وو په باګرام کې او یا هم په هغه بیس کې چې دوی هلته شتون درلود د هغه ځای څخه دوی خپل هغه بیرغ یې په زوال راوست او بېرته د افغانستان بیرغ هلته ودرېده نو تاسو ولې بیا هم خپل بریدونه له زور ورکړی ولې بیا هم بریدونه ترسره کوي ولې په عامو وګړو باندې برید ترسره کوي هغه غوښتنه چې ستاسو وه چې د بهرني ځواکونو د وتلو سره به دلته موږ سوله کوو او بیا هم د تاوتریخوالي کچه به راټیږي مګر برعکس بریدونه لا پسې زور اخیستی اوس بیا هم وسلوال طالبان د افغان حکومت څخه غوښتنه کوي چې زموږ باید 10000 تنه زندانیان باید خوشي کړی شي او زموږ د مشرانو نومونه د تور لست څخه ووځي خو له بل اړخه بیا افغان حکومت او د افغان حکومت پاستازولی او هم زمونږ ولسمشر محمد اشرف غنی هغه یادونه کوي چې تاسو ته یو ښه چانس دی چې موږ سره راشي مخامخ خبرو ته کښېنئ که چیرې تاسو د تاوتریخوالي دغه کړنې ته لا زور ورکوي او ورځ تر بلې د افغانانو پر وړاندې د ملکي وګړو پر وړاندې تاسو دغه ډول بریدونه ترسره کوي نو په دې صورت موږ څنګه وشو کولی شي تاسو ته نور زندانیان هم خوشې کړو حداقل د حسن نیت په خاطر باندې تاسو دومره وکړئ چې دلته د تاوتریخوالي د کچې د کمښت په برخه کې باید لاس په کار شي حداقل د زندانیانو د خوشی کېدو سره د بهرني ځواکونو د وتلو سره موږ په دغه صورت کې کولی شو چې ستاسو د ځینې مشرانو البته د طالبانو د ځینې مشرانو د نومونو د ویستلو په برخه کې لاس په کار شو چې له تور لست څخه ووځي خو برعکس ستاسو د زندانیانو د وتلو سره هم د زندانیانو د خوشی کېدلو سره د بهرني ځواکونو د وتلو سره تاسو لا خپل بریدونه له زور ورکړئ په همدې تړاو باندې په همدې موخه باندې زه غواړم چې د یو شمېر هیوادوالو د یو شمېر ځوانانو نظریات له ځان سره ولرم البته د ټول ولس په استازولۍ باندې پرې هیله مې چې تاسو هومره سره ملتیا وکړئ وګورئ واورئ چې زمونږ هیوادوال زمونږ ځوانان زمونږ ولسونه خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي زه د دواړو ښکېلو برخو باندې په ښکېلو خواوو باندې غږ کوم چې دغه ډزبندي دې وکړي او د الله جل جلاله وسهله خیر په سهله کې خیر دی په د روژې په هوره ورځ کې په تقریبا په څلوېښت څه باندې څلوېښت ځوانان او خویندې ورونه او ملکي خلک شهیدان شو بیا د هغې نه وروسته چې هر ولایت کې پیښه ده هغه خو مختلفې باید موږ جدول راوړی وی ځان سره مصاب کړی وی خو دو دواړو خواو له د موږ نه ښه پته لګېږي او دواړه تیار هر وخت کې ټیټا بیس کوي او لیکي هغه که د موږ حکومت دی او که د طالبانو عمارت دی نو دواړه په شریکه باندې ګوري خو ټول زیات څوک دی افغانان دي هیڅوک هم خارجی پکې ما یوه ورځ ونه لیدو او نه پکې خارجی مړ شوی ټول افغانان شهیدان دي اګه خو خوایي کدی خوایي ټول ملکي خلک دي نو زه په دواړو ښکېلو خواو باندې غږ کوم چې نور د دې ورور وژنې ته نه تیر شئ د خور وژنې نه تیر شئ راځئ د سولې په ټغر باندې کښېنئ هغه که په مسکو کې کښېنئ که په ترکیه کې کښېنئ که په دوبۍ کې کښېنئ خو راشئ په افغانستان کې کښېنئ چې افغانستان د تاسو زړه دی او د ستاسو په افغانستان په خاوره باندې جګړه ده او تاسو په چوکۍ باندې جګړه ده البته چې زه زیات ګورم که حکومت دی او که د حکومت مخالفین دي د اسلام دپاره چا جنګ ونه کړو او نه د نه د نه د نه د چوکۍ دپاره او بیا نه د ولس دپاره څوک هیواد دپاره جنګ کوي وبخښئ چې نه د هیواد دپاره څوک جنګ کوي او نه د اسلام دپاره جنګ کوي هر څوک چې کوشش کوي که د موږ حکومت دی هغه د چوکۍ دپاره زور وي که د موږ طالبان دي هم د چوکۍ دپاره زور وي هیڅ هم د اسلام او د هیواد دپاره جنګ ونه کړو راځئ چې په ګډه باندې کار وکړو ټول ځوانان سره په ګډه موږ د هغه چا ملګري یو چې هغه په لوی افغانستان کې امن او سولې ته ژمن وي او غواړي تل د ولسونو وښې وچې کړې وي تل د ولسونو سره پاتې شوی وي هغه که هر څوک وي نو انشاءالله تعالی موږ ټول ځوانان ورسره ملګري یو خو یو وارې بیا په دغې دواړو ښکېلو خواو باندې غږ کوم چې د لوګر پیښه
اندغاسی د شیرزاد ولسوالی کې څومره مشکل وو او شهیدان ډیر ځوانان شو. تقریبا د اول د روژې نه چې زه په دې خوا خبرونه ګورم او د نیټ نه او د خبرونه چې زه ګورم نو په سلګونو ځوانان په میاشت کې دوی په شهادت رسی، هغه مختلف نیم طالبان وي نیم حکومت وي، زیات پکې ولسی خلک وي. دا یو غونډ افغانان دي او غونډ افغانان ورونه دي او هر څوک چې دا کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله ورونه دي، نو زه دا ویم چې راځئ د دې نه تیر شئ، د خپلو چوکیو دپاره د خپل ماداتو دپاره کار مه کوئ، د ګران افغانستان دپاره د ملي مسایلو دپاره کار وکئ، د اسلام دپاره کار وکئ. الحمدلله ټول افغانان مسلمانان دي او ټول دا کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله، نو دا کلمه چې څوک وي یو د بل مرګ شاته روانه ده. راځئ چې د خبرو د لارې دغه مسله حل شي او انشاءالله تعالی موږ ځوانان دې ته ژمن یو چې د هغه شا تر خوا ودرېږو، هغه که د حکومت خلک وي او که د حکومت مخالفین وي. په دواړو باندې زه بیا دغه کوم په ډاګه یې ورته ویم چې د موږ ځوانان در سره دي او د موږ هر هغه چا سره یو چې هغه د ولسونو سره دی. تل چې د ولسونو وښې چا وچې کړې، د ولسونو ته یې لبې کوې، د ولسونو ستونزو سره ګډې کړې خپلې ستونزې، د ولسونو ستونزې راواخیستې او د نورو مقاماتو ته یې ورسولې او د ولسونو هر وخت کې په ولسونو لاس راکش کو. البته چې موږ د ولس بچیان یو نو موږ تل د ولس سره یو. طالب سره د سولې په تړاو خو ټول خلک پوهیږي چې څو وارې زموږ ستاسو حکومت ولسمشر غني طالبانو ته د سولې وړاندیز وکړ، ولې طالبانو غوښتنه وکړله چې د دوی بندیان باید خوشې شي؟ تاسو ولیدل چې 15,000 زیاتو کم طالبان له بنده خوشې شول، دوی بیا هم لاړل جګړې ته، لاړل همدغه بندیان چې له زندانه خوشې شوي ول لاړل جګړې ته، جګړه بیا شروع کړله. د طالب د جګړې په اړه خو موږ او تاسو ټول معلومات لرو، که یو ماشوم هم پوهیږي اوس نه جهاد دی نه اسلام دی نه دین دی. طالب یو اوږده نیولی دی، دوی فقط د چوکۍ لپاره دوی جنگ شروع کړی دی، فقط په دې خاطر چې دغه حکومت ترلاسه کړي، دغه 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 نظام دوی ړنګ کړي، په دې خاطر دوی خپله جګړه روانه کړې ده. موږ او تاسو ګورو چې طالب نه ماشوم پرېښود، نه سپینګیره پرېښود، نه یې ښځه پرېښودله، نه یې زده کوونکی پرېښود. څه موده وړاندې موږ او تاسې په لوګر کې هغه وحشي برید موږ او تاسې وکتل چې څومره زموږ او تاسې عام مسلمانان، عام وګړي، عام هېوادوال هلته شهیدان شول. د کانکور ګډونوال ول چې هلته په افطار کې ناست وو، د افطار په ساعت کې دوی باندې دغه چاودنه وشول او زموږ او تاسې عام هېوادوال هلته شهیدان شول. نور ولایتونو ته که موږ او تاسې وګورو، په څومره ولایتونو کې زموږ او تاسې اوس فعل حال جګړه روانه ده. په دغه روژې میاشت کې حال دا چې په روژې میاشت کې خلک جګړې ته د پای ټک ږدي، سوله کوي، ولې طالب بیا هم خپله هماغې یوه خبره کوي چې موږ جهاد کوو. دا څه ډول جهاد دی؟ امریکایانو سره د سوله وکړه، امریکایي بنده ډز نه کوي، ولې موږ مسلمانان وژنې؟ موږ عام خلک که فکر وکړو، مخکې طالب یوازې زمونږ او ستاسې اردو سرتیرو سره جګړه کوله، ولې اوس عام خلک هم وژنې؟ عام خلک هم د دوی د دغې جګړې نه، د دغې په امان کې نه دي. نو زما هدف دا دی، زما غوښتنه دا ده زمونږ او ستاسې له حکومت څخه چې طالب خو هیڅکله سوله نه کوي، دوی د سولې خلک نه دي. ټول خلک په دې باندې خبر دي، ټول موږ او تاسې په همدې باندې پوهیږو. څو ځلې طالب ته دا وړاندیز وشو، طالب داسې فکر کوي چې دا بیا به دغه ډاکټر نجیب الله د وخت هغه سناریو به بیا تکرارېږي، دوی به بیا واک ترلاسه کوي، ولې دا هیڅکله امکان نه لري. ځکه دلته ځوانان دي، تعلیم یافته خلک دي، دوی هیڅکله دا نه مني چې طالبان دې راشي او دا حکومت دې ترلاسه کړي. ځکه طالب کې تر اوسه که موږ او تاسې فکر کوو، یو حتی 12 پاس طالب نه لري، یو 12 سم پاس پکې نشته. ټول هغه خلک دي چې له کوڅې څخه راټول شوي دي، داسې خلک دي چې له غرونو راښکته شوي دي او دلته جګړه کوي. دوی به څنګه دا حکومت پر مخ ویسي؟ دوی به څنګه دا وزارتونه پر مخ ویسي؟ وزارت خو په ناره تکبیر باندې پر مخ نه وړل کیږي، وزارت خو په ترانو باندې پر مخ نه وړل کیږي. دا خو کار غواړي، دا خو تعلیم یافته خلک غواړي. زما غوښتنه د افغان حکومت څخه دا ده چې اوس خو موږ او تاسې ولیدل چې طالب سوله نه کوي، دا د سولې خلک نه دي. نو اوس دوی سره جدي چلند پکار دی، باید جدي چلند وشي. جدي چلند څه ډول کیږي؟ چې دوی دې باید رانوړي دلته، د طالب رانیسي، طالب روړي بندیخانو کې چې ډوډۍ ورته ورکوي ساتي، او طالبان چې موږ او تاسې نیسي، موږ او تاسې وژني، یو ورځ موږ او تاسې نه ساتي، هلته وژني. نو دوی سره باید جدي چلند وشي. دا خلک چې نیول کیږي باید دفتن اعدام شي، باید دفتن ووژل شي.
ځکه بل لار نشته ده چې دا موږ تاسو وساتو بیا بل ورځ بیا خوش کې بیا جګړې ته نو دا خلک د سولې خلک نه دي د خلکو سره باید جدي چلند وشي تر څو د خلکو ریښې ختم شي چې دغه جنگ او جګړې ته د پای ټکی کېښودل شي افغانستان د یو سولې شاهد شي. درنو مینوالو دی ساسو نظر د خبرونه به هم تاسو خره غلاست یو زفر رات صفه ساسو کوربه تو کوم په خبرونه کې یو شمیر هوادوالو د یو شمیر ځوانانو نظریات تاسو ته نه موضوع په تړاو باندې نشر ته وسپارو شو په ټوله کې زمونږ ولسونه زمونږ هوادوال زمونږ ځوانان زمونږ مشران البته دوی پر دوړو خلو خواو باندې غک کوي پر افغان حکومت باندې همدارس پر وسلوال طالبانو باندې دوی غک کوي چې دوی دی باید انساني کرامات ته پکاتو سره دوی باید انساني ارزښتونو ته پکاتو سره دوی باید د دې مبارک میاشت په احترام باندې دوی د خپل بریدون وو هم در از تاریخ خالي د کچې د کمخ په حق لا په برخه کې دوی باید لاس پکار شوی وي خو لبد مرغه د روزې د مبارک میاشتې لپایل سره د بهرنۍ ځواکونو د وټلو لپایل سره د طالب زندانیانو د خوشی کېدلو وروسته جګړه لا زور واغسل په دې خوره کې په دې وطن کې افغانان تر ډیره اوس نه هلی شوې دي زمونږه ګڼ شمیر ولوسونه ګڼ شمیر ځوانان زمونږه ګڼ شمیر هغه اشخاص چې هغوی د دې خوره لپاره کار کولی شي هغوی د دې خوره لپاره مثبت تمامېدلی شي هغوی کډوال شول له دې خورې څخه له افغانستان څخه هغوی لاړل نورو هیوادونو ته پناه یووړه علت یې همدا و چې دلته افغان وژل کېږي دلته هغه انسان وژل کېږي چې فعالیت کوي هغه کس وژل کېږي چې دې خورې ته او دې خورې سره مینه لري او دې خورې ته خدمت کوي د افغان حکومت د افغانانو د ټولو افغانانو غوښتنه هم دا ده د وسلوال طالبان څخه چې طالب وروره مزه پاکستان سره مرکه او مشورې مکوه د افغانستان د برخلیک په تړاو باندې راشه افغانانو سره کینه یو لوی جرګه را مستکړه دلته کډ چیری د افغانانو سره ته جوړجاړې وکړي د افغانانو سره ته کینه پټاکونو کې ځان نومان کړنو ته به کچلته کچرته دی ولس خوخه وی دی ولس رائے در سره وی ته به بریالي شي او دلته به حکومت کوي پر افغانانو باندې د افغانانو خادم بشي خو برعکس په دې باندې نه کیږي چې ته هر ورځ افغان وژن وکړه هر ورځ زمونږ مېندې بوري کړه هر ورځ زمونږ ځوانان شهیدان کړه هر ورځ زمونږ نظام د لمنځولو حسې وکړه همدارس افغان حکومت هم بي پيلوټه الوتکه د دې هوایي بریدو نور سره بل زور اخلي او معمولا هغه ځینې په نخ کېږي چې هلته ملکی وګړي ډیر زیات وي افغان حکومت به دې په تړاو باندې داسې یادونه کوي چې وسلوال طالبان له هغه سیمو څخه په پرمنګ باندې برید کوي چې هلته عام وګړي وي د لوګر د پیخي کچيري یو ستره غمیزه و چې د ګڼ شمیر نړیوالو ټولونو سره د امریکایي ټولونو سره د اروپایي ټولونو سره د دوی د خبرګون سره دوی مخامخ شول پرې کړنه باندې چې په لوګر کې کومه غمیزه تر سره شو او کوم وحشت چې هلته تر سره شو د نړۍ په ګوډ ګوډ کې وغندل شو دغه پیخه خو د دې پیخې په تر سره کولو سره داسې باندې ګڼو چې دا ورستۍ پیخه په افغانستان کې او هم په دې خوره کې هر ورځ هم دغه سی پیخه د هواد په ګوډ ګوډ کې تر سره کیږي نو به هم ولز زمنګ هله لري په دې باندې شي وسلوال طالبان دي د خبرو د لارې نه نور د افغان حکومت سره او د افغانانو سره سولې وکړي همدارس پر افغان حکومت باندې زمنګ ولسونه کوي چې دوی باید په دې حس کې اوسېږي چې ملکی وګړو ته مرګشوبله وانه وړي دوی په عملیاتو کې او هم دوی په نظامی حرکتونو کې دوستانو دیو شمیر نورو هیوادوال نظراتوم د ځان سره لرو په دې لمه چې تاسو مر سره ملتیا وکړي وګوري ووري به هم چې زمونږ ولس زمونږ ځوانان زمونږ هیوادوال خپل نظرات له مکسر سره څنګه شریکوي نو په دې ورسته یو کې مونږ ګورو چې مذاکرات په بیلابلو هیوادونو کې تر سره کیږي او روان دي کومه پایله او نتیجه نه ورکوي نو دغه روزي مبارک میاش کې په افغانستان کې او بیلابل ولایتونو کې وژنې هدفي وژنې تروریستي حمله تر سره کیږي او په دې وختونو کې مونږ د دې شاهدان یو چې په سو بیلابلو ولایتونو کې داسې خنړې پیخي تر سره شوې چې پاغه کې زمونږ سپینګيري ځوانان مایندې خويندې شهیدان شولې جوړبلې شولې او د ویر په ټاګر باندې کې نسلې خصوصا د لوګر پیخي ته یادونه کوم چې دغه د روزي په مبارک میاش کې داسې خنړې پیخه شو چې ټول د ویر په ټاګر باندې کې نول نو بل اخر کوم وسلوالو مخالفینو یا وسلوالو ځواکونو طالبانو کوم غوښتنې چې د افغان مشرانو نه درلودل د افغان حکومت نه درلودل هغه تر سره کړلې چې یو مثال د 15000 طالبانو بندیانو د خوشی کولو یو شرط چې افغان حکومت هغه تر سره کړ خو بل اخر کوم نتیجه او پایله ورنکړه
نو وسلوال ځکونه نور هم غواړي چې خپل وزارتونه بندیان او غو مشران چې په تور لیست کې دی هغه وباسي. نو زه دا وینا کومه وسلوال ځکونه ته طالبانو ته چې دغه کومه چې دغه 15000 طالبان چې ورخوش کړل تاسو کومه پایله یا نتیجه ورنکړه چې مثبت عمل تاسو تر سره کړی، بلکې لا هغه بریدونه او لا هغه شدت د جنگونو لا زیات شو دوام تاسو ورکړه، نو خپل خوش نیتوم ورنخوده. نو زما پیغام په اخره کې هم دغه د وسلواله ځواکونو ته افغان د حکومت ته چې یو بدیل لاره پیدا کړي، یو مثبت لاره پیدا کړي. نور بس دی چې سالویخ 15 سالویخ کال موږ په جنگونو کې وکړي دو وزوریدلو او خپل تعلیم او تحصیل نه لري پاتې یاستو. نو زما خواهش او پیام تاسو ته دی چې صلح وکړي، خپل منځ کې ورورولي او د صمیمیت فضا رامنځته کړي. دومره به درته ووایم چې ډېر دردېدلی وو، لږ نه چې ډېر دردېدلی وو. موږ نیکونه لاړل، پلرونه هم لاړل، دا دی موږ هم ځوانان یو، اوس به موږ به هم ځو، خو سولې په ارمان مړه شو. ارمانونه هم ډېر زخته زیات دي، خو سوله نشته دی. او دا غواړو موږ چې هر وخت سوله راشي، سولې ته موږ قایم یو، هر وخت ولاړ یو ورته. خو زیاتې دا ده چې موږ سره بس افغانان دی خواته مري، اخواته مري، نه پوهېږو چې څوک ملامت دي. هېڅ په دې وجه باندې موږ نه پوهېږو چې څوک ملامت دي. او بس دغه غوښتنه مې ده دولت نه چې بس خدای دې زر سوله راولي، خدای زر امن راولي، او په یو اتفاق او یو اتحاد باندې افغانان غواړم چې په یو لاس یو او همکاري یو بل سره کوي، سره ګرځي، وطن جوړ کړي. تا وروره زه دومره ورته دغه یم چې سولې ته خو هر سړی دغه چې سوله راشي، یو ماشوم هم وایي چې سوله راشي، خو خدای دې راولي. نو موږ همدغه ګورو، دا په ستاسو په میډیا باندې ګورو چې یاره سوله را روانه ده او راځي به له خیره، او خدای دې سوله راولي. نو سولې ته خو موږ له ډېر وخت نه انتظار یو چې سوله باید راشي، او انشاءالله سوله به راتلونکي. موږ ورته اوس هم سترګې په لار یو. د طالب ورونو او حکومت نه مو دا غوښتنه ده چې دواړه په خپل منځ کې سوله وکړي، او دې جنګونو نور تیر شي. د جنګونو کې نور هیڅ خیر نشته او نه پکې کومه فایده شته، ځکه چې په دې روژه کې تاسو وګورئ چې ډېره مرجوبله موږ وکتله، افغانان ورونه دي که طالب دی او که د حکومت دی، خو ټول افغانان یو افغانان، یو افغانان ورونه دي. پوه چې مړه کدی خوانه مړه کېږي او کدی هغه خوانه مړه کېږي، نو ټول یو افغانان دي. ځکه په دې روژه کې تاسو وګورئ نو په تېره پیښو ډېرې وشوې، او د لوګر پیښه که تاسو وګورئ نو ډېره دردونکې پیښه وه چې تقریبا 140 کم و زیات مرګ ژوبلې ولرله. نو غوښتنه هم د دواړو طرفونو داره چې باید سوله وشي او سولې ته کښېني، ځکه چې طالبان یو غوښتنه لرله چې امریکا وځي. نو امریکا خو هم دغه ری ووتله، انشاءالله طالبان ورونه هم دا غوښتنه لرو چې سولې ته کښېني او یو ځای بېرته راټول شي په یو ټغر باندې او سوله وکړي. وسلام. دوستانو درنو مینوالو، د ستاسو نظر د خبرونې زمونږ خبرونه هم دلته پای ته رسیدلې. تاسو مونږ دوی ما چې را سره وي د خبرونې تر روسي شو به پورې همدار سپل ټول کړی ټیم څخه مننه کوم. د دوی نور بوله مشتاس کولی چې زمونږ د ژوندون نړیوال تلویزیون ټول خبرونې په یوټیوب چینل کې هم وګورئ. زمونږ یوټیوب چینل د ژوندون ټي وی افیشل تر نړیوال نه فعالیت کوي. زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، همدار اس کچې رغواړي چې زمونږ خبرونه وګورئ او هم ډاونلوډ کړئ. کله نړۍ په هر ګوټ کې استي په لټون هم په سرچ کې زمونږ د خبرونو مو لیکي. ستاسو نظر نو تاسو په ډیر اسانۍ سره زمونږ خبرونه ډاونلوډول شي، همدار اس کولی شي چې شیر کړی او هم کولی شي چې وی ګوري. لبل اړخه بیا زمونږ فیسبوک پاڼه هم د یور ویو او ستاسو نظر تر باندې فعالیت کوي. زمونږ د فیسبوک پیج لایک کړئ. د ځینې اړینو مهمو مسایلو په تړاو باندې تاسو کولی شئ خپل نظریات موږ ته واستوئ، ترڅو موږ هم وشو کولی چې ستاسو له نیکو نظریاتو څخه او همدارنګه د ځینې اړینو مسایلو په تړاو باندې ستاسو له نظریاتو څخه موږ په خبرونه کې یادونه وکړو. تر بیا چې ستاسو په دننه چوپړ کې درېږم، د یوې بلې موضوع سره تاسو په تلپاتې رب سپارم. هر چیرې چې یاست نیکمرغه او سوکاله ژوند برخه لوی الله او مل او مددګار شه. د خدای په امان.